دا دور برازي زما بسترګې نه غړېږي، دولت برا دوړېږي. دا دور را روان د خونم به ختم د نیستی شي، هر څوک په مستی شي. غلام به پاتې نشي بلکې وینځي به لختی شي، هستی به رالتی شي. اوښان به په ځنګل کې شرمخانو ته برړي، د دولت به را دوړېږي. نن به خوشي ډاګه وي، سبا به شیش محل وي، ښه جوړ به مکمل وي. مالک به پې خفه شي د نقشې نه چې بدل وي، کروړونه به پې دل وي. نو لګیا به پې مزدور کې، سبا بیا بران وړېږي، دولت به را دوړېږي. مالک به پې خفه شي، مزدوران به پې لګیا کی، مکان به را خطا کی. خښتې او سیمټ سیخ به تې بیا جدا جدا کی، میدان به تې صفا کی. هر کار به په مشین شي، څوک به دومره نه کړېږي، دولت به را دوړېږي. هر کار به په مشین شي، که د هغه ګراني مشین ته به اساني. چې چا سره هنري بس هغه سړی به خاني، په موج کې به رواني. خو یو من غنم بجرنده کې په 100 روپۍ وړېږي، دولت به را دوړېږي. 2,500 روپۍ د یو مزدور به دیاړې شي، چې نوم پې د سړي شي. 800 روپۍ باندې به سیر اصلي غوړې شي، سړکونه به ربړې شي. خو څومره چې ظالم وي د قوم مشر به جوړېږي، دولت به را دوړېږي. څومره دوکه چې زده وي، څومره چې چالاک وي، هغه سره به واک وي. جرګو کې به بللی شي چې خدایا پاک وي، مظلوم له چې مټاک وي. هغه ته به نر وایي چې کمزورې تې کړېږي، دولت به را دوړېږي. 800 روپۍ به 8,000 روپۍ باندې یو من اوړه به ورکي، په نرخ به خبر کی. کمزوري به شي تنګ ځان په وسله به برابر کی، راګیر به متبر کی. لاشونه به پراته وي، شنه مچان به پې بړېږي، دولت به را دوړېږي. داسې وخت به راشي چې غټان د سیل دپاره، سپومۍ ته به زیاره. چاړه به د شاخیل وي، هړ به نه وي په مرداره، هر څوک به کوي ماره. هر څه به وي بېسیاره، مګر څوک به نه مړېږي، دولت به را دوړېږي. دنیا به ایټمي شي، په ملکونو به شاهانه جنګونه کړي روانه. چاپېره باړم وي، خوراک به وي میدانه، صحیح کوم بیانه. ګزار به کېږي دلته جرمني کې به پرړېږي، دولت به را دوړېږي. سمیلا کې قریشي وایي دا وخت به داسې راشي، وینا به مې رښتیا شي. د خرو سپو په شانې به نر ښځې بې حیا شي، ناڅاپه به تباه شي. دا جنګ به آخري وي، بس ګولۍ به پې سړېږي، دولت به را. دا دور برازي زما بسترګې نه غړېږي، دولت به را دوړېږي.